د محبت پداو کې تیر داسې تاوان هم نه و، د محبت پداو کې تیر داسې تاوان هم نه و، چاره نزان غوښتو خو ما سره خپل ځان هم نه و، کشکی نه ومه جانانه خوشکی هم وما، کشکی نه ومه جانانه خوشکی هم وما، که زړه مې وران نه و جانانه نو ودان هم نه و. د ګران منصور الهام صاحب په دې شعرونو باندې سلامونه، نیکې هیلې او احترامات مې ومني. عادل ارمان یمه او د خپلې پاڼې عادل ارمان نه تاسو سره نیغ په نیغه یمه، هیڅ توان د څه ویلو نه لرم. خواږه را سره خپل ګران مشر بشیر ننګیال صاحب موجود دی، د هیڅ تعریف محتاج نه دی، راځي هغوی سره څه خبرې کوو. سلامونه ننګیال صاحب. قدرمن شه، وعلیکم السلام. ننګیال صاحب، دغه ملګرو سره خپل لنډ غوندې کې پیژنګلو کې خوشاله بشو. زما نوم بشیر دی او تولس میں ننګیال لے دا ملکنڈ جنسے شریف آباد دا غریب کے لیے غریبی کورونا سے میں تعلق تھی. دیکھ ملگر تو بس سوائے غزل کے بتاول دو شیر ہوا مچے استا دراتلو سر ایلا جوڑا شوا، استا دراتلو سر ایلا جوڑا شوا، زما پر ہر پر ہر سینہ جوڑا شوا، او زبا جنڈے وڑا منظری بابا لا، زبا جنڈے وڑا منظری بابا لو کتب پری ہو دا غ جوڑا شوا، ڈیر خدا شر تب یو بھائی، زبا جنڈے وڑا منظری بابا لو کتب پری ہو دا غ جوڑا شوا، او دا غزل بہ مسافر در ڈالے کم ارشاد خو خید ابراہیم چے ستڑی ستوما نوی نہ ہر ودش، ستڑی ستوما نوی نہ ہر ودش، او دش پہ نا وخت مسافر ودشی، ډیر لا ډیر خان ستړي ستومانه وینه هر ودشی، او د شپې نا وخت مسافر ودشی، او په خپل وطن مزدوري ډیر خوي ودانه، په خپل وطن مزدوري ډیر خوي، او کنور سنوي سړی زر ودشی، ډیر لا ډیر خان په خپل وطن مزدوري ډیر خوي، او کنور سنوي سړی زر ودشی، او د مین جون ساجیب شان جون وی، د مین جون ساجیب شان جون وی، او ټول شپه وی خو یو سحر ودشی، ډیر لا ډیر خ، او غربت دا برانه څنګه هیر شي، غربت دا برانه څنګه هیر شي، او ماشوم بچی می مرور ودشی، ډیر لا غربت دا برانه څنګه هیر شي، غربت دا ورانه څنګه ایر شي، او ماشوم بچی می مرور ودشی، دا مسافر او اختر سا اختر وی، دا مسافر او اختر سا اختر وی، او مون شادا کړي دا اختر ودشی، ډیر لا دا شرم راته به وای، دا مسافر او اختر سا اختر وی، دا مسافر او اختر سا اختر وی، او مون شادا کړي دا اختر ودشی، ډیر ښه. او ننګیال چستا په تصور کې لاړ شي، ننګیال چستا په تصور کې لاړ شي، او ننګیال په ګټه کې دې سر ودش، ډیر لا ډیر ښه. ننګیال صاحب که څه نور شاعر مونږ سره شعر کې نو ډیره زیاته مننه به وي. نور به دوه درې شعر دي ارشاد، د یو شعر کې د ګران مشر ډاکټر خالق زیار صاحب ذکر هم دی، الله پاک دې وبخي. د ملکن د سر چینار دردم، د ملکن د سر چینار دردم، او د پیښور نستا د پاره دردم، ډیر لا ډیر لا دردم، چې ستا د قبر خاورې خپل کړم، دردم چې ستا د قبر خاورې خپل کړم، او سم می یاد شوی زیاره دردم، ډیر ډیر لا او طالب وګنډم د زړه زخمونه، تالا وګنډم د زړه زخمونه، او د محبت د رنځ بیمار دردم، ډیر لا ته انتظار کواو لارې سارا، ته انتظار کواو لارې سارا، او زه در روان یم په لار دردم، ډیر ښه. او تالا در وړم به د لونګو امیل، تالا در وړم به د لونګو امیل، او دا ځل د خیره چې د خاره دردم، ډیر لا ډیر ښه. او ننګیال زړه مې راټولېږي پتا، ننګیال زړه مې راټولېږي پتا، او د سترګو تور د زړه قرار دردم، ډیر زبردست. ننګیال صاحب په آخره کې به وطنوال ملګرو مسافر ملګرو ته څه پیغام ورکوي؟
وطنوالو ته خو به دا ووم چې خدای مسافرۍ لمه بوځه خپل وطن شته شي او مسافرو ته بوم چې خدای هم د سلمانۍ نه خپل وطن ته راوله خپلو بچوله پیغام مسافرو له به خلک څه پیغام ورکوه د مجبورۍ له لاسه تلي د غریبۍ له لاسه تلي او څوک چې ځي تیاری کوي هغه هم د غریبۍ له لاسه کوي نو دا دعا به ورته وکړو د پیغام په ځای باندې چې دا شته د خدای نه بوځي هغه نور د خدای پاک په خیر باندې راولي ډېر ګران ژوند دی ډېره زیاته مننه ملګرو به دې خبره درنه اجازت غواړم چې په خپل به ژوند کوي او نور ملګري به ژوند ته پرېږدي د الله په امان.